دا ټول اسلامي دنیا دې ته بځګر ټکولای وای د افغانستان په مسلمانانو به فخر کولای د افغانستان په مجاهد بچانو به فخر کولای په دې عالمانو به فخر کولای راغلی به وای د ورور غوندې به ورسره کښېنستلی وای اوس یې زموږ سره څه وکړله خو بېرته هغه زما خبره ده ګوره تکیه زموږ غلطه ده ولې دغسې یو اعلان ونه کړ سره له دومره قرباني چې افغانانو ورکړه چا ولې اعلان ونه کړ مسلم اسلامي وادونو هغه د امریکا د لوی هغه تر تاثیراتو لاندې دي بیا دته ډرون نه جوړېږي بیا دته هلیکاپټر نه ورکول کېږي بیا دته زه د زرې موټر نه جوړېږي بیا پلانۍ فابریکه نه ورکوي بیا پلانۍ نه ورکوي اوس خو مسله اسلامي امارت او د مجاهدینو حکومت یا خپل مجاهدین یا د مجاهدینو بچان یا خپل عالمان یا د عالمان صاحبانو بچان اوس د گدی پر د قدرت پر گدی ناست دی دا اوس صحیح ده اوس ولی موږ سره په دې او پر بل باندې انتقاد کوو ولی موږ په خپل کې یو قانون نامه نه لرو ولی دغه عالم ما ته یو څه وایي تا ته بل څه وایي یا بل ته بل څه وایي ولی پر یوه سټیج په یوه جلسه کې یو ولاړېږي یو څه وایي بل ولاړېږي بل څه وایي لاندې هم عالمان ناست دي مراجعین ډېر څلوېښت پنځوس اته سل کسان دا خو د دوی کار دی ستونزه ملت څه شي غواړي کار غواړي تعلیم غواړي علم غواړم ډوډۍ غواړم دا خو د ده کار دی چې ما ته هغه طریقه جوړه کړي په کومه طریقه کم اصول اسلامي چوکاټ کې په چوکاټ کې دننه چا ویلي چې زه د اروپا رسم و رواج دلته غواړم چا ویلي دي چې زه سرلڅی ځم په هغه حکومت په وخت کې دلته هغه یو پروګرامونه وو په راډیوګانو کې چې هغه ښځو به خبرې کول چې ما ته پلانۍ سندره کښېږده موږ ټولو د دې خلاف اواز اوچتوی زموږ مسؤلیت جناب علیزی صاحب اوس الا بلا بګردنې ملا لنډ درته وایم بس حکومت سر کې څوک دی زما عالم صاحب ناست دی زما شیخ صاحب مولوی صاحب مفتي صاحب ناست دی زه به نو ګیله د چا څه کوم د چا دروازه به بالا ټکوم زه یو افغان وم افغان یم مسلمان وم مسلمان یم مسلمان ببرم زه چې کم حقوق لرم په شریعت کې هغه دې راکړي هغه غواړم زه ولې پر عربي تکیه کوم عربي خو به اوکراین ته یا نورو ځایو ته ډالر وراستوي موږ ته خرما هغه چینجي ولې خرما بیا راستوه خپله خرما دې هم وګرځوي یا بیا هغه شوړېدلې عربي خیمې راستولې ډالر یې چا ته ورکول دا اوس په جده کې کم کار کېږي دا خو زموږ الله اکبر زموږ کعباله ده د اسلام کعباله ده هر څوک په خپل کار کوي دلته اوس چې دیني عالمان راغلي و افغانستان ته یو شخصي تګ دی خپله دې زړه وغواړي زه عالم یم ته عالم راځي افغانستان ته ولاړ شو د امیر المؤمنین سره یا د پلاني شیخ صاحب سره کښېن یو د دولتونو په باب موږ د دغه څلا درس نه اخلو اووه پنځوس اسلامي هیوادونه راټول شوله په دا اسلام آباد کې د افغانستان په عقله باندې راټول شوه که نه خدای شاهدان یې سپایتمي صاحب او شیرازن صاحب موږ ټول ټول دنیا شاهده ده بیا یې دلته دفتر خلاص کړي سفارت یې خلاص کړي څه شوه زموږ دپاره یې څه شي وکړه د افغانستان دپاره یې څه شي وکړه زموږ ښځې ګدایي کوي موږ د خوراک ډوډۍ دا اوس نه لرو موږ په ستونزو اخته یو نه لرو دغه اسلامي هیوادونو څه شي وکړه بېرته وای از موده را دوباره از موده خطا است راسې تکیه نه پر کوو د بل کټ دا د کرزي صاحب ډېر ښه شعارونه وه د بل کټ تر نیمو شپو دی راسې په خپل هیواد کې خپل عالم ته کښېنو خپل عالمان دې سره کښېني دا زموږ مولیان صاحبان مفتیان صاحبان شیخان صاحبان دغه دې سره کښېني د افغانستان د اولس لپاره دا خو د افغانستان اولس دی دا خو د دوی بچان دی وایي حکومت ته هر چا څه شی دی مور او پلار اسلامي هیوادونو تر اوسه د افغانستان لپاره څه شي کړي دي څه شي نه دي کړي څه شي کړي دي یو څوک په افغانستان کې ویرا وایي دلته ماته شهبخانې جوړې کړي دي دلته یو د خوست پانتون د خوست پانتون بیا په جلال آباد کې یو پانتون په روجا پلې کړې و چې هغه بیا چا ویل داسې که چا ویل څنګه په پلاني ولایت کې جوړ کړه پر هغه باندې نه غږېږم لکه څنګه چې لازمه ده بیا وایم لکه څنګه چې لازمه ده موږ خو اخوات ورونه یو اسلامي دنیا اسلامي هیوادونه ترقی یافته هیوادونه په اسلامي هیوادونو کې موږ دا اوس یو اتحاد جماهیر شوروي مات شو عرب صاحب
د دوبی شیخانو د کویت شیخانو پاکستانی پنجابی پلانای پلا خطا سلا را کولا تا خپل پولم خراب کا خپل مکتبم خراب کا خپل جمعاتم خراب کا خپل مدرسم خراب خپل پرو پیسرم دلته ول علامه خراب کا مخ کو در پدار کړو برته غلطی زما و ول می دغه کول خو میکره لسیده اغه علم چې څنګه لازم واغه سی ترجمانی غلط سوی و اوس چې ما دام وکړله بیا ناټو هم داسې سولا نور هم ټول داسې اوس اسلامی دنیا ته څه پکار و اسلامی دنیا ته هغه پکار و چې اعلان یې کړی وای چې د افغانستان مجاهد اولس ته نور کوپری دنیا ته ضرورت نه لري د اقتصاد په باره کې چې څه د افغانستان اړتیاوې وي د ده ذخایر وي د ده فابریکې وي د ده شپخانې وي د ده تحصیلي بورسونه وي د ده پلانې وي زه ګیله ولې ځینې وکړم آخر 50 کاله دا پلانیان ما ټول وتلل چې چې مې کړله ومې تلل چې کم ښه دی کم بد دی کم د افغانستان دپاره کار کوي کم د اسلام دپاره کار کوي کم د جغرافیې دپاره کار کوي کم زما د ګټو دپاره کار کوي کم د خپلو ګټو دپاره او کم د ملي چې خپله ګټه یې هم خوندي وي زما ګټه په نظر کې ونیسي څوک دغه کار کوي 50 کال نه وروسته نتیجه څه شي راوته خرابي در پدری افغانستان خرابول دلته زه به تاته ووایم دغه سعودي عربستان چې فاطمي صاحب وویله سیاب صاحب ټول مولایان و ټول عالمان و یو خبره یاد ساتئ چې موږ د افغانستان اولس عقیدوي مسلمان و لکه شیراسان صاحب چې نیوی پساده یعنی نسته ټول مسلمانان دي د وخته څخه تر دغه وخته پورې دا درې طبقې ته د افغانستان اولس ډېر عقیده لري اول سر کې ملا دی دا به په افتي ثور کې ویله ول ملا خان سید د ثور په انقلاب کې ځای نه لري ملا خان سید په یوه نامه یادوله دا ګوره د دې څخه د دا شعاره څخه معلومیږي او زما په یادښت ستا په یادښت د جناب فاطمي صاحب د جناب شیراسان صاحب د افغانستان یو بچی عالم ته خدای نخواسته په سپکه کتلی دي هیڅ کله نه دلته مسله کمه ده موږ د دغه عالمانو بعضی عالمانو د لاسه افغانستان خراب سوی دی د وخته څخه د بعضی عالمانو د لاسه خراب سوی دی ګوره دغه مذهبونه یا دغه نفاق پنجپیر و وهابي و پلانی و پلانی و پلانی و پلانی و پلانی دا د عصري علومو خاوند کوي که د دیني علومو خاوند کوي خو د دیني علومو د خوا څخه دا مسله راځي و افغانانو ته په مابین کې درد ځاځي په مابین کې څه کوي څه کوي څه کوي څه کوي دا جلا اړخ دی بل اړخ دا دی چې موږ راسه د نورو هیوادو څخه دغه ونه کړو نوره ګیله ونه کړو ګیله د یو ډېر کمزوري سړي کار دی ما و تا دلته څه وایو چې 50 زره کاله تاریخ لرم بل وایي 2000 کاله تاریخ لرم زوم بیخي نه لرو اوس زم په دې اعتراف کوم چې نه لرو باید ووایو ولې نه لرو زه څنګه د بل چا پر وژه توپک کښېږدم په ما څه بلا سوې ده وروره زه په دې نه پوهېږم چې علم زده کړه څه شته وایي دا زما عالم نه پوهېږي دا زما ملا نه پوهېږي دا زما شیخ نه پوهېږي دغه زموږ ملایان په زرګونو ملایان دلته موجود دي چې زه یې پېژنم زه د 50 کالو یم هغه 15 کاله جنیستکه 40 کاله دا 40 کاله دا اوس زه هغه د هغه 40 کاله مخکې چې عالم سوی و د دربه خونزاده په جامعه کې یې کتابونه خلاص کړي وه او هلته ملا سوی و مولوی سوی و دا اوس هم ژوندي دي په افغانستان کې دننه هم دي د افغانستان څخه دباندې هم دي زه وایم چې دغه اوس خو مسله ټوله د عالم په غاړه سوله صحیح ده که څوک په شرق کې تربیه سوی و که په غرب کې هغه شعارونه یې مشوره وه دا خلاص وله ولاړه